بسم الله الرحمن الرحیم. سلامونه نیکه لیلمه د ټول به روغ جوړ اوسئ. نن 15 لیسن وایو، ډیزاین ټب وایو او ډاکومنټ فارمیټینګ ګروپ وایو چې په دې کې کوم موضوعات دي. کنټرول دبلیو، کنټرول ان، مخکې مو هم ټب، انزیټ ټب او نن به ډیزاین ټب وایو. په دې کې هم هغه د ډاکومنټ فارمیټینګ ګروپ وایو. په لومړي کې راځو یو دنه هیډینګ جوړو، مثلا د کمپیوټر کنټرول آلټ 1 کنټرول ای لاندې لیکلو په دې کې اوس موږ کولی شو ډیزاینونه د دغه ډاکومنټ چې دی د موضوعګانو چې دی د نوشتې چې دی شکلونه ورته چینج کړو. په دې شکل ټایټل ورته تغییرات راوستلی شو، هر ډیزاین دلته ورکول شو. تیم چې دی خپل هغه موضوع چې دی یعنې د لیکلو سټایل چې دی هغه کولی شو موږ ورته دلته انواع او اقسام د هغو شیکو ورکړو. په دې شکل وي، په نورو شکلونو په دې شکل وي. موږ کولی شو هغه هیډینګ یې تغییر کوي، هغه باډي ټکسټ چې دی هغه هم تغییر کوي. که چیرې موږ باډي ټکسټ ته رنګونه ورکړي وي هغه هم د هغو رنګ هم ورسره تغییر کوي. بل چې دی که چیرې موږ دا شکل ورکړی دی، که چیرې غواړو چې بیرته د هغه خپل عادي حالت ته راشي، په دې شکل موږ کولی شو هغه بیرته خپل ریسیټ کولی شو. بل چې دی براوزر فار تیمز دی، موږ کولی شو چې دو څخه یو هغه ثبت کړو د سټایل. موږ دلته مثلا زه دا سټایل دلته ورکوم او دا چې کوم براوزر کوم چې او یو وخت بل وخت هم زه وکولی شم چې دو څخه استفاده وکړم. مثلا د خان په نامه زه غواړم دا چې کومه د خان ون په نامه زه غواړم بیا دو څخه بیا هم استفاده وکړم. یا هم دلته هغه کوم بل براوزر چې دی موږ مثلا دا زه سیو کړمه، وروسته کنټرول ای سیو کوم یې دلته د ډیسکټاپ په مخ د کمپیوټر په نامه سیو کوم یې. که چیرې وغواړم چې دا سټایل نشته که نه، کنټرول زیډ چې خپل حالت ته راشي. زه غواړم هغه سټایل چې کوم دی دلته براوزر کې راولم، مثلا دا دی دلته خپل هغه سټایل چې کېږي ماته اوپن کېږي. مثلا دا دی زه دا سلیکټ کوم او بل سټایل چې دی تیم چې دی زه هغه ورته راولم. په هغه شکل موږ کولی شو چې هغه بل تیم هم په همغه شکل چیکو راولو. بل چې دی سو کرنټ تیم که چیرې موږ دا غواړو سیو کړو، وروسته دغه نه موږ کولی شو هم استفاده وکړو. مثلا دلته دا تیم زه سیو کوم په دې شکل. کوم تغیرات چې ما کې راوستلي دي زه کولی شم چې که بیرته غواړم د همغه تیم نه بیا استفاده وکړم. مثلا دا تیم دی اوپن شي، سلیکټ یې کوم چې دا اوپن شي. په دې شکل هغه موږ ته څه کېدلی شي، اوپن کېدلی شي، هماغه تغیرات پکې راوستل. نو دا هم د تیم بخش شو. بل دلته هم انواع اقسام د ډیزاینونه ورکولی شو. په دې شکل ډیزاین ولري، په نور شکلونو ډیزاینونه ولري، کولی شو هغه ورته چې کو ډیزاینونه ورکړو هغه نوشتې ته. دلته هم کالر ورته چینجولی شو، انواع اقسام د رنګ ورکولی شو. او دلته هم هغه کومه نوشته چې د هغو ډیزاین ورته تعینولی شو چې په کومه فانټ سره وي که نه، په دې شکل وي. موږ کولی شو هغه ورته چې کو انزیټ کړو، یعنې ورته اډ کړو. کسټمایز کولی هم شو. دلته یو نوی فانټ غواړو په دې شکل وي، یا په دې شکل باډي ټکسټ وي، هیډینګ او باډي ټکسټ دلته ورته تعینوو چې په دې شکلونه وي. او دا هم د نورو نوشتې دپاره چې په دې شکل وي، په سرخط ویني، په دې شکل هغه لاندې باډي ټکسټ وي د پښتو دري دپاره ویني. نو کولی شو دا په دې شکل وي، په دې شکل وي. انواع اقسام یې دلته ورته چیک کولی شو، تعینولی شو. سرنامه موږ ورته وایو، سرخط، سرنامه د دو دپاره موږ کولی شو دا چیک کړو، سیو کړو، یعنې د کسټم ون په نامه، یا هم دلته نوم ورکړو د علي په نامه که نه، دا سیو کوو انټر. نو د دو څخه موږ چیک کولی شو بیا استفاده کولی شو. دلته علي راغلی او دلته هم هغه کسټم راځي چې د علي په نامه چی شوی ثبت شوی دی. دغه کوم فانټ چې موږ دلته هم هماغه شکل راغلی چې په کوم شکل و.
په دې شکل وي هغه موږ کولی شو د ورته انتخاب کړو. بل چې د پروګرام سپیسینګ دی چې دغه فاصلې ورته تعینول شوي دومره مفصلا دلته هم ټاپ کې دلته ټول موضوعات ورته تشریح کړي وو. دلته بیا په تکراري شکل بیا هم راغلی هغه اندازې ورته چې اوپن وي، ریلیکس وي، ډبل وي، ټایټ وي، کمپلیټ وي موږ یې ورته تعینولی شو. دلته هم ورته تعینولی شي په کوم شکل وي، سمبول په شکل وي، څومره یې اندازه وي په اندازې ورته تعینولی شو. لیفت ته څومره وي، رایټ ته څومره وي هغه یې ورته شی کولی شو. تغیرات پکې راوستل یعنې سمبولونه موږ ورته د سمبول په شکل موږ ته شکل هغه پروګرام جوړ کړ. بیا هم د سمبول نیو رومن په دې شکل وي او هم په دې شکل وي هغه موږ ته همغه شکلونه چې کوي د لاسي نوشتې په شکل وي موږ هغه ورته تعینولی شو. بل افیکټ کولی شو. دلته تاثیر کم دی، مثلا زه دا ورته انتخابوم. دلته زه دپاره یو شیپ انزرټ کوم. دلته مثلا دا شیپ دی که نه دلته هم یو افیکټ ورکوم، دا انتخابوم. دلته ډیزاین ته راځم هغه افیکټ تاثیر کم ښکاري چې کوم افیکټ پرې راځي. په دې کې هم موږ کولی شو یو اډیټ ټکسټ وکړو، مثلا مای کلاس که نه داسې شکل موږ کولی شو چې یو ټکسټ هم پکې اضافه کړو هغه افیکټ یې کم ښکاري. بل چې دی سیټ از ډیفالټ که چېرې موږ غواړو چې دغه کوم تغیرات کوم سټایلونه چې موږ راوړي د دې همیشه دپاره سیټ شي نو موږ کولی شو د څخه استفاده وکړو. نو دا هم د ډاکومنټ فارمیټینګ ګروپ